السلام علیکم رونو راځي د ټټو مبارک خبرې وکړو. متاسفانه په افغانستان کې په کابل په ګلبار سنټر کې ما دکان لیدلې دي چې ټټوګان جوړي. ټټو په اسلام کې کاملا حرام دی، هیڅ کوم ځای نه لري. صحیحین او حدیث دی، په صحیح مسلم صحیح بخاري دواړو کې ذکر شوی دی ابن مسعود نه چې الله سبحانه لعنت ولې په هغه کس باندې څوک چې ټټو کوي، او لعنت ولې په هغه کس باندې څوک چې خپل ځان ته ټټو غواړي. په کولونکې او په غسون کې دواړو باندې لعنت دی. ټټوان چې په وجود باندې وي، چې کوم همیشه دپاره وي، دا اسلام کې کاملا ناجایز دی. ورونو خویندو، نه فقط چې په اسلام کې ناجایز دی، دا صحي ډیر زیات نقصانات لري. که تاسو کله ایم آر آی سکین کوئ، مګنیټک سره مشکلات جوړی، ایچ آی وی مرضونه ډیر زر انتقالیږي، همچنان هپټایټس نور مرضونه هم انتقالیږي، په همدې شکل باندې نور انفیکشن مرضونه دي. ته په اصل کې هیڅ هم نه کوې، فقط خپل چې کوم پوستکی دی هغه وژنې، سوری کوي او مختلف رنګونه پکې داخله. او دې دپاره نه فقط چې دا وایي، بلکې ډیر زیات ډاکټران په همدې راضي دي، په شمول د ویب سټار ډاکټر ویب سټار، چې ټټوان باید خلک ونه کړي. بل ټټو سایکولوجیکل مریضي هم دته برابري، چې کله ته یو دفعه د ټټو وکړه، دوباره بیا غواړي ټټو کې، بیا غواړي ټټو کې، بیا غواړي سوپرستا ټول اندام کې یو ځای هم پاتې نه وي. الله سبحانه وتعالی تا ته ښایسته چهره درکړې ده، او د الله په کارونو کې ته ګوتې مه وهه. د الله کوم چهره درکړې هغه مه بندوه. نو لطفا زه هغه ورونو نه خواهش کوم چا چې ټټو کړی دی، که ته یې پاکولی شي لیزر باندې ډېر ښه، که نه شي پاکولی توبه وباسه، انشاءالله تا ته به الله بښنه وکړي. او هغه ورونه چې ټټوان کوي او اراده لري، دنه دې ځان لرې وساتي، فقط او فقط د الله دپاره. په افغانستان کې چې کوم دوکانونه دي، زه به د علماو نه خواهش وکړم چې دوی ته لاړ شي او دوی ته نصیحت وکړي. دولت باید دا دوکانونه جدي بند کړي، ځکه دوی هیڅ کوم خیر نه روړي، بلکې شر روړي. او دا د مسلمان هیڅ کوم تعریف نه دی چې په ځان باندې ټټو ولري. په اجتماعي بڼه باندې هم چنان ټټو یو ښه عکس نه لري، چې چا چې ټټو کړی هغه ته همیشه منفي کتل کیږي. نو لطفا زه ټول خل نه خواهش کوم، په حیث د مسلمان دا زمونږ تعریف نه ده چې مونږ باندې په وجود باندې ټټوان باید لګېدلی وي. زمونږ په وجود کې باید څه شی ښکاره شي؟ د الله نور باید ښکاره شي، هغه طبیعي دی. زمونږ په عملونو کې نه چې باید ټټوان په لاس کې ښکاره شي، بلکې رحمت او شفقت باید ښکاره شي. دې شي نه ځان وساتئ، په اسلام کې هیڅ کوم ځای نه لري. او که څوک هم کوم دلیل لوړي، هغه دلیل فاسق دی، او بل هیڅ کوم دعوت ته نه کوي، بلکې دعوت الفی النار کوي بس. لاس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.